کچری د موټرسایکل نه انسان پر روډ باندې پریوزي نو خامخا غلا دا ضروری ده چې د روډ والا انجکشن او کی کم ته چې مونږ په میډیکل کې ټی ټی انجکشن وایو او کنه هسي ډاکټر دایو فرض خبره ګرځولې ده د خلکو لپاره او دویم دا کچری انسان خپه په میخ باندې خوشی چې پاغه پورې زنګ وي یا نورې داسې اوسپنې چې پاغه پورې زنګ وي دغه خپه یا دغه وجود هر حصہ چې خوشی نو آیا دته دا انجکشن کول ضروری دي او کنه هو د دین وړاندې یو خبر زه تاسو ته کوم چې تاسو ته بیا پته ولګي چې آیا دا انجکشن کول ضروری دي او کنه که هسي ډاکټر یو فرض خبره ګرځولې ده هر انسان لپاره د انسان چې کم برین یعنی کم مازغه دی او دغه په ملکه دننه چې کم اډوکې دی کم ته چې سپاینل کارډ ویل شي دی ته یو بکټیریا یو جراثیم راځي انسان ته چې کله انسان زخمی شي هغه جراثیم هغه بکټیریا ته کلوستریډیم تیتینای ویل شي او دا بکټیریا او دا جراثیم د انسان په وجود کې کم چې اعصاب دی کم ته چې مونږ نروي سیستم ویل شي په هغه کې یو زهریلا مواد خارجوي چې هغه ته تیتینوسپازمین ویل شي چې دا د انسان سمره هم اعصاب دی نروي سیستم چم دی پاغه کې مزل کوي یا د دې د وجود انسان چې کم برین کم مازغه دی کم سپاینل کارډ دی هغه لاک جاشي یعنی مطلب دا هغه چې کم ورمګ دی او کم دا هغه پټي دی هغه دومره زیات سخت شي چې دا هغه کم خوله ده هغه هم بیا نه کلاویږي یعنی دومره زیات سخت شي او کله هم چې د انسان په وجود کې دا بکټیریا زیات شي نو پاغه باندې ډیر زیات تبه راځي پاغه باندې ډچ کې ډیر زیات راځي پاغه باندې د سر درد ډیر زیات راځي او ور سره دا هغه چې سمره هم ټی دی هغه ډیر زیات سخت شي او دا هغه چې کم ورمګ دی کم خوله دا هغه هم ډیر زیات سخت شي چې دا بیا نه کلاویږي او نه بندیږي چې دیتا لاک جا په میډیکل کې ویل شي دا بکټیریا دا جراثیم په هغه ځای کې ډیر زیات موجوده په کم ځای کې چې د انسانانو او د ځانورو چې کم غړ بول دی هغه اثرات موجوده وي نو په هغه ځای کې دا بکټیریا خپل رهایش کوي او انسان ته دا بکټیریا حاله لګي کله چې انسان زخمی شي نو د زخم په ذریعہ باندې د انسان وجود ته دا بکټیریا زی او کله چې انسان وجود ته دا بکټیریا د زخم په ذریعہ باندې نه نوزی نو بیا دا غا چې کم برین او سپاینل کارډ دی هغه افیکټ کی یعنی په هغه باندې اثر وکي چې دا غنه بعد هغه ته ټیټینس ډیزیز ویل شي هغه ورته وشي کما چې مادر ته وز بیان کړه او کله هم چې یو انسان پر روډ باندې د موټرسایکل نه پریوزي یا په هر ځای کې انسان پریوزي یا داسې اوس پنه یا میخ چې هغه زنګ وهلې وي یا داسې هر یو سیز چې انسان په غوشي او دا بکټیریا هلته موجوده وي نو دا بکټیریا د انسان په زخم په ذریعہ باندې انسان وجود ته د نوزي نو ضروری خبره دا ده چې کله هم انسان پر روډ باندې د موټرسایکل نه پریوزي یا هر چرته انسان پریوزي یا د انسان چې کومه سرمن ده هغه غوشي هغه کټ شي نو هغه ته د احتیاط لپاره او ضروری دا خبره ده چې دا انجکشن کول ضروری دي ځکه چې انسان د دې غټي بيماري نه د دې په ذریعہ باندې بیا بچ کیږي نو کچري تاسو دغه شان میډیکل انفارمیشن کې انټرېسټډ یې نو داغه د پاره تاسو زموږ د ټیم حصہ جوړې دي شه او کجری دا ویډیو انفارمېټیو خپل پرنس سره خامخا شریک شکریا الله حافظ.